بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم زما خوږو مینوالو، درنو پښتنو قدرمندو عزتمندو، السلام علیکم. څنګه دي تاسو؟ ښه، امید لرم چې ښه به یې، جوړ جوړ به یې، خوشحاله به یې. نن تاسو ته موږ په دې ویډیو کې ښایو د کمبلې بیگ څنګه جوړیږي، چې کمبل پکې خلک ایږدي. نو د کمبلې د بیگ د جوړولو نه مخکې که چېرې تر اوسه پورې چا زموږ د یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړی، مهرباني وکړئ سبسکرایب کړئ، لایک کړئ او کومه ټلی چې ده نو دې له لږ ټنګ ورکې بجاوې کې ویې غږوئ چې د دې اواز تر لرې لرې پورې لاړ شي او زموږ د لرو برو پښتانه په دې خبر شي او دا چل زده کړي او خپل داسې ښکلي ښکلي شیزونه په خپل کور کې جوړوي. مینهوالو راځئ چې شروع کړو د دې جوړولو طریقه. موږ له کپړه پکار ده جي دا به بیگ به راځي تیار 27 انچ. د دې لپاره ما واخیستله 29 انچ کپړه په اوږدوالي باندې او دا په پلنوالي باندې راځي 20 انچ، 20 انچه به دا راځي. ما دې لپاره واخیسته 2 انچه کپړه. دا 2 انچه ما اوږدوالي کې ولې زیاته یاده کړه او پلنوالي کې مې ولې زیاته یاده کړه چې دا به دلته زموږ دا کم پایپینګ لګي، د پایپینګ سره دا 1 انچ کپړه موږ د دباو دپاره ساتلې ده چې دا به درنه ګیرېږي په دې کې. نو دا چارو طرف یو انچ د دې لپاره به تاسو اضافي کپړه اخلئ، زیاتي کپړه به اخلئ. دا د دې یو مخامخ راځي ټاپ او یو بیک سایډ راځي. دا ما 2 کپړې اخیستې دي. دا یو مې ستاسو سره مخې تاسو ته په دې باندې طریقه ښایم چې 29 انچ اوږدوالی دی خو 27 به پوره راځي 28 او 20 انچه دی پلنوالی دی داسې، خو موږ واخیستله 22 انچه 22 انچ. دا د دې ټاپو دا کپړه ما اخیستې ده تقریبا، دا به زه کټ کړم تقریبا 30 انچه، مطلب 23 انچ. په 23 انچ ما اوږدوالی اخیستی دی او 2.5 انچه ما پلنوالی اخیستی دی کپړې. دا دسته چې ورته موږ لاس کې پکې اچو په دې بیگ کې، دا د هغې لپاره به 2 کپړې دا ضرورت دی ماته. ټیک شو؟ اوس دا کپړه چې کوم ده دا کپړه ما اخیستې ده، دا سایډ ته چې کوم لګي دی کپړه په دې کې به دې ته موږ زیب لګو، د دې په سنټر کې به زیب ولګو، د دې کپړو په سنټر کې به زه زیب ولګوم. بیا به دا زه د دې کپړې دا 12.5 انچه ده چې کله په دې کې زیب ولګېږي د دې کټینګ به هم د 12.5 انچه وشي، دا به یو کپړه برابر شي. نو دا به پر سر کې د دې نه هغه زیب راته وهو داسې چې کلاویږي او بندېږي، چې کمبل پکې کله ږدي چې زیب کلاویږي او بندېږي. دا هغه سایډ ته کپړه ده. راځئ چې او دا زیب په دې کې موږ لګو. دې کې به د عام زیب نه تاسو لږ غټ زیب لګوئ چې بار بار د دې را کونډه نه وځي. د دې لپاره د عام زیب نه دا غټ زیب استعمالیږي. جي د دې ګنډول لپاره موږ بسم الله کوو. دا 2.5 انچه کپړه ما راواخیسته، دې نه دسته لاس کې چې کوم په دې کې لګي هغه جوړو. دا د دې طریقه ده چې دا به زه یو ځل مې داسې راماته کړه، بیا مې داسې راماته کړه، بیا به دا زه داسې ډبل کړم، یعنې دا چې ډبل دغه ته جوړ شي دی نه. دا مې داسې راماته کړه، بیا مې داسې کړه او بیا پې زه ګنډوم. بسم الله الرحمن الرحیم. دا مزې شان جوړ شو. دا موږ مزې تیار کړو. دا مزې تیار شو دې لپاره چې دا به داسې موږ راماتو او دې نه به دسته یعنې لاس کې به ته جوړو. دا به 2 زه دا کوم داسې دا وشو. دې کپړه کې موږ زیب لګو. دا 2 کپړې دي چې ما 19 انچه 7.5 انچ پلن اخیستې دي او دې کې اوس موږ زیب لګو. د زیب د لګولو دپاره به زه بسم الله کړم. دا به اول سنګل راماته کړم. بسم الله الرحمن الرحیم. سنګل به ماته کړم. دا به دواړو کپړو باندې موږ داسې سنګل ګنډو یو طرف ته یو سایډ باندې. ښه جي دا ګنډه به تاسو ته ښکاري ما سنګل راماته کړې ده. دې به اوس زیب لګول شروع کړم. دي زیب دپاره به دا زیب ما راواخیستلو. دا کپړه مې راواخیسته. دا مې داسې تقریبا 1.5 انچې ورماته کړه. چې 1.5 انچې مې ورماته کړه، کیمرامین صاحب تاسو دا مهرباني وکړئ دا ځای پکې لږ راولئ چې دا نږدې نه زموږ د مینهوالو ګوري چې دا د زیب په سنټر باندې ما دا کپړه کېښودله او اوس دا ورته زه 1.5 انچې راماتوم داسې او بیا سیده مې ونیوله ګنډه پې وم. د دې کپړې دا څوکه چې ستاسو د زیب د سنټر سره یو شان راځي. دا به اوس ټوله کپړه کې داسې موږ دا زیب وګنډو. حاجی دا یو طرف ته
ما زیب ولګولو یو طرف ته په دې باندې ما ګیندو والا، اوس به زه دا بل طرف بیا به نیم انچ رامات کړم او داسې مې دلته کېښودلو. د زیب د سنټر سره مې دا کپړه یو ځای کړله او اوس به زه په دې باندې ګیندو وخم. دا مې نیم انچ ورمات کړو داسې. جی دا زیب دې کې ولګېدلو. اوس دا کپړه اضافي ده، زیاته ده. دا کپړه چې موږ څومره اغوښتې ده یعنې دا د دې نه لږه شان اضافي ده. د دې نه موږ دا اضافي لږه کټ کړو چې دا د هغې عمره مطلب 12 نیم انچه پاتې شي. دا نری به ترې زه دې نه کټ کړم جي، داسې به زه کټ کړم دا ټوله. ښه جي دا دواړه کپړې اوس ما سره 12 نیم انچه بالکل یو شان برابر راخلې. ټیک شو. دا د سایډ دپاره تاوېدو کپړې دي. اوس به دا دسته چې کوم ده لاس کې دا مونږ په د فرنټ کې به دا لګو. نو دې کې اوس دا ګل رخ چې کوم دی دا بره ختلی دی، زه به دې طرف ته لاس کې واچوم، بره طرف ته. د دې کپړې به زه سنټر معلوم کړم جي. دا مې سنټر معلوم کړو. اوس په دې باندې زه نشان واچوم چې دا کپړه ما اغوښتې ده 30 انچه او دا به زه واخلم، دا به تیار راځي 22 انچه که نه، نیم انچ به ګیرېږي. دلته مې واغوښته، د دې سنټر نه مې واغوښتو 5.5 انچ، یو خوا مې نشان واچولو، 5.5 انچ مې بل خوا نشان واچولو. دا موږ سره 11 انچ، یعنې دا لاس کې چې کوم دی دسته چې ورته وایي دا به 11 انچ دپاره دا ما نشان واچولو دې دپاره. اوس به دا موږ مشین سره لګو. چې ما دا نشان اچولی دی، دا سنټر دی 5.5 انچ اخوا ما نشان اچولی، هغې باندې مې دا کېښودلو. بسم الله الرحمن الرحیم. دلته مې دا اوس د مخکې رالم داسې د بل 5.5 نشان ته رالم، دا به داسې راته وکړم او دا مې په دې نشان به داسې کېښودلو. دا دسته شو، یعنې مطلب لاس کې شو. دی ښکارېږي که نه؟ دا لاس کې شو. دې نه بعد به اوس ګیر چاپېره مونږ پایپینګ واچو. داسې به هغه بل طرف ته هم زه واچوم، بیا به دې نه ګیر چاپېره مونږ پایپینګ لګوو. پایپینګ طریقه خو تاسو ته ما ښولې وه چې پایپینګ څنګه جوړېږي او څنګه لګي، هغه تاسو بله ویډیو کې کتلی شئ. دلته به اوس زه پایپینګ لګول شروع کړم. د دې چې کوم لاندې خوا ده هغې نه ما پایپینګ لګول شروع کړل. دا پایپینګ د دې نه به زه ګیر چاپېره پایپینګ ولګوم. ښه جي دلته را دسته به دې طرف ته راواړو، بیا به د هغې د پاسه زه پایپینګ کېدم، بیا دسته دې کې ګینده شي سره. هغه ځای کې مې دا بند کړلو. اوس دې بل طرف ته راځو. دلته هم ګینده وم. دا دواړه طرفونه دې کې د دې دا سرونه بند شو. بس دا به اوس زه مکمل کړم، ګیر چاپېره به دې نه زه پایپینګ وکړم. ښه جي دې دواړو کې پایپینګ ولګېده. یو د دې سامنا ده، یو یې بیک سایډ دی، یو مخامخ دی، یو وروسته خوا ده. دا پکې دا لاس دپاره دستې دي، لاس کې چې ورته موږ وایو. اوس به دې پورې موږ دا کپړه ګنډو. ګیر چاپېره به دا 12 نیم انچه کپړه چې ما کټ کړې ده دا به ګنډو. دا به تقریبا 12 نیم انچه ده، دا به 10 نیم انچه پاتې شي دا کپړه. خو لاول د ټولو نه مخکې دا زیب چې کوم دی دا موږ دې سره ګنډو. دا زیب ما دې سره ګینده کړلو او بیا مې پرې پاسه د خپې دا ګیندو والا چې دا کینی دا کپړه چې دا کینی. اوس به موږ دا هغې سره لګو. د هغې دپاره موږ دا پکار دی چې دا موږ بیک سره ټچ کوو که نه. دا د به دې کې دا سنټر والم د دې دا کپړه به را ډبل کړم، دواړو طرفو ته به زه سنټر نشان ولګوم. دا ګیندې مطابق به دې خوا واړوم او دې ځای کې به زه نشان ولګوم. دا نشان مې ولګولو په سنټر کې جي. اوس به دا زه راواخلم. دلته چې دا ما کوم نشان لګولې تاسو ته ښکاري، دې کې هم په سنټر ما نشان لګولې په دې ځای باندې او دې کې هم په سنټر باندې نشان دی. دا به زه لاندې کېدم دا کپړه او دا زما چې کوم د بیک دا حصه ده دا ټاپ دا مې پرې د پاسه کېښودلو. دې سره به زه ورسره مونږ چې څنګه هغه ورته تاسو ته د کوشن د جوړولو طریقه ښولې پایپینګ والا، دا هغسې به اوس د ګیر چاپېره وګنډم. ښه جي دا ورسره زه
ګنډم داسې او دا ګیر چاپېره دی نه مونږ دا راتاوهو داسې. ښه جي د یو طرف ته دا کپړه ګیر چاپېره را کپړه داسې ولګېده. اوس به دا بل طرف هغې سره ګنډو بل طرف سره. خو دا کوم چې دلته د دې ګوټونه دي دې ته مخامخ به دې ځای کې زه دا نشان ورکړم چې دا کونه د بلې کونې ته مخامخ راشي جي. دلته به دا ځای داسې ونیسم دا ګوټ دی که نه دا کپړه مې سره داسې یو شان ونیوله دې ځای کې مې ټوک ورکړو چې دې دا ګوټونه یو بل سره یو کپړه کې یو بله کپړه کې یو بل ته بالکل مخامخ راشي. داسې به زه را نور ګوټونه ټوک ورکړم. دلته هم دا دستره دلته هم دا دستې والا سایډ به زه راواخلم. دا سنټر به زه د سنټر سره میلاو کړم د سنټر سره به زه دا میلاو کړم او غیر چاپېره به زه په دې باندې ګنډو وهم. ښه جي دا د کمبلې کور تیار شو ستاسو مخې ده. اوس په دې کې موږ دا کمبل راړو ورچو پکې داسې. ښه جي دا و بیګ چې نن تاسو ته هم د دې طریقه وښوله. دا غیر چاپېره دی کې پایپینګ ولګېدلو او دا ستاسو تر مخې تیار شو. دا بیګ په ډېر کم وخت کې دا وروسته ستاسو بیګ تیار شو. نو امید لرم چې تاسو به دې نه چلې زده کړي وي او داسې ښایسته ښایسته بیګونه به ځان هم جوړوئ خپلو ملګرو هم جوړوئ یاران دوستانو هم جوړوئ او په ګفټ کې چا له څه ورکوئ هغې لپاره هم جوړوئ. نو تر بلې ویډیو پورې اجازت غواړم. الله مو خوشحاله او آباد لره جي. ډېره مهرباني. آباد اوسئ خوشحاله اوسئ.